Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dostano. Na na new video che zamang da nu da Saleem Afridi de hijra pabarak da da che da tol malumat da sas sar pa de video ki sharikum da kam video che da nu khada gina makh ki ta su zamang da pushto tv channel nay subscribe kale nu da subscribe kai wa sar pa ki da ghantai da nishan um wa hai che da sab har har ramana video ta sar tul nam ki milawi gi nu radu dostano da de hijra pabarak ki che da hijra che kam de nu da khul ko ta kal kai چی ما تاسو ویڈیو کال کوئی دا تاسو تا ځان پر بند خیم دا یو جلا دے او دی ټول افریدیان چی کم دی نو دے پا شرمونو باندی و شرمول و میرا بانی وکی چی دی جلا تاسو کال مکوئی زکا چی دا جلا تاسو کال کال کوئی نو دا خلق تا ځان پر بند خی نو دوستانو دا سی قسم ویڈوگانی کمی تاسو چی مخی ترازی دا سی جلاگانو ویڈوگانی او غلطی ویڈوگانی دی نو دا مگوری او دا ڈکس لائک کوئی او دا مشهر کوي نو دوستانو زکه چې دا مونږ ته نوره مشهره هم ګندکۍ داسې اجلاګان چې کم دي نو هغو دغه شان دي کارونه کوي په دې باندې پیسې پیدا کوي ځان نه ځکه چې تاسو دې ته ویډیو کال وکړئ نو دا تاسو ته بربنډ ښیي کمیز او پرتوګ هر څه وباسي او ځان تاسو ته بربنډ کوي نو مهرباني وکړئ چې داسې غلط کارونه ځان منې کوي ځکه چې دا اجلاګان چې کم دي دا صرف دې ته ناستي او پیسو ته ناستي نو دوستانو زمونږ دا ویډیو چې نن وه نو دا نن د سلیم افریدی کوکو د اجرا په باره کې وه چې دا هم د دې ویډیوګانې بربنډې را روانې دي او په سوشل میډیا باندې خلک ډېرې زیاتې ګوري نو دوستانو تاسو ټول ته زما دا میسج دی چې مهرباني وکړئ د داسې اجلاګانو او د داسې بېغارتو خلکو ویډیوګانې مه ګورئ او دا سکیپ کوئ ځکه چې دې اجلاګانو ته تپی نور هم پیسې میلاویږي نو دوستانو مهرباني وکړئ چې داسې جلاګانو نه ځان وساتئ نو دوستانو که ستاسو دا ویډیو خوښه شوې نو ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ او اوس مال اجازت راکړئ د نیکسټ ویډیو د لوی الله په امان.